بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید لرم ټول بخیر نن به مونږه د امازون چې کوم فری کورس دی د هغه به مونږه دریم کلاس سټڈی کوو او په هغه کې به مونږه پروډکټ هانټینګ یا ریسرچ دا غي پارت 1 باندې ډیسکس کوو دین مخکې زم دوه کلاس شوې دي کچا دین هغه نیل کتری مخکې هغه وګورئ نو په دې باندې بیا تاسو په ښه طریقې باندې پوهیږئ صحیح ده اوس جنرل پروډکټ کوم هانټینګ کو په دې تیرشي کلاس ته ډیسکس کړی دي نو هغه لازم وکړه تاسو ته کلیئر شي دا خبره صحیح شو جنرل پروډکټ ولې مونږ په هولسیل کې د هولسیل لپاره مونږ هانټینګ کو په هغه کې مونږ د جنرل پروډکټ انتخاب کو جنرل پروډکټ ولې مونږ انتخاب کو په سٹارټ کې دا هغه وجه دا ده چې د یو نوی اکاونټ لپاره د برانډ اپرولم ګران دي بل ایشوز پکې راځي نمونګه په جنریک کې مسلې نه برانډ اپروول نه نمونګه دا اکاونټ دا هیلپ په پې مینټین او ساتو او دا امازون سره به زموږ یو فری ریلیشن شپ په سٹارټ کې بیلډ شي صحیح ده نو په دې وجه زموږ جنریک پروډکټ با سټڈی کوو د جنریک پروډکټ چې کله مو هیلډ هانټینګ کوو جنریک پروډکټ کم پروډکټ وو چې برانډ نه دی یا وایټ لیبل هم ورته وایي چې ته پاسه پی لیبل میبل نه دی چې برانډ نوم پی نه صحیح ده د دې لپاره مونږ کوم کرایټریا دا هغه دا ده چې د بی اس آر چې بی اس آر مونږ وایو بیس سیلینګ رینک دا 1000 نه 1500 دا 1000 د یو ای لپاره دی چې کم سے کم 1000 پکار دی او لیس او دغه د سعودي عرب په مارکیټ کې تاسو پار کوئ نو هغه 1500 یا د دې نه لاندې چې د بی اس آر بیس سیلینګ رینک دا به مونږ پریکټیکلی کوو په نیکست کلاس کې بیا تاسو ته ځخه مې دا دا ولی کم نه دا ولی زیات نه دی وجه سره خو دوه وخت په حال تاسو دا ځان سره یاد وساتئ صحیح شو چې بي اس ار بده دي 1000 یا 1000 نه لیس ته یو ایده پاره 1500 پر 1500 یا 1500 نه لاندې د سعودي عرب د مارکیټ ته پاره ٹھیک شو چونکی د سعودي عرب مارکیټ له غټه همغه بي اس ار دایره پاره دومره ځکه کړو امریکا کې تاسو وګورئ نو 2000 3000 5000 والا بي اس ار هم یو پروډکټ کنسیدر کیږي صحیح شو دویم نمبر چې کوم کرایټریا دا چې هغه پروډکټ بمونګه سلیکټ کو چې هغه کې سیلر شي کوم دی هغه کم سے کم شپږی دا ځولې یادو ما دا بم بیا تاسو ته ایکسپلین کوم چې هغه مونږه شپږولې خو خو دی وخت دا سره پیاد ساته دریم نمبر چې برانډ یې ريجستره نه mercuria.com یو ویب سټ دی هغه تاسو ته پریکټیکل خیم هم زموږ کوم اردو کلاسونه دی پاره کې اړتیا مینشن کړی دی خو په پښتو کې هم بیا تاسو ته زدا ایکسپلین کوم چې برانډ یې ريجستره نه په امارات کې ریویو په کم سے کم 1500 له سنواله شیل ریویو په یو پروډکټ باندې راغلی نورمالی دا کنسیدر کیږي چې 50 کسان یو پروډکټ واخلي یا سره پوری پروډکټ واخلي نو یو ریویو راځي نو چې په یو پروډکټ باندې 15 ریویو نه اندازه واخلي دا 1500 نه زیات خرچ وي نو یو خپ پروډکټ الریډي کنسیدر دی چلیږي نو موږ وایو چې دا ریویو دومره رېټینګ یې چې 3.5 دومره یې یاد دینه سي وایي 5 پورې رېټینګ یې نو چې کم سے کم 3.5 وي صحیح ده دا 15 چې کم کرایټریا دی دا کمپلسری دا لازم پکار دی چې دا 15 خوبه کرایټی په کرایټریا په یو پروډکټ کې نه تاسو هغه جنریک د پارا نشه لیست کولی دا زما سجیشن دی خپل دا هر چا خپل یو رائے زما دا رائے ٹھیک شو ورپسې چې کوم نور سیزونه دي چې ان بریکبل نه ماتي کی نه د شیشې میشي پروډکټ نه دا شان ایکسپایری ډیټ پې نه په بیوټی کې او په هیلث کې په دې ټیم کې چې څنګه چې مالی کلی دې دېست آئے چې اوس نوی اکاونټ یې نو تاسو د هیلث او د بیوټی نه لږ ځان اوساته دې کې پروډکټ نمبر دې کې پای کې به انوایس وکړي برانډ اپرول به وکړي ډېر اکاونټونه په دې کې باندې په یو ای کې ډېر غلطه طریقې مشترې خلک کوي او دا غي دلاسه بیا مسلې صحیح ده نو دې ته بده نه بدان ساتي دا شان د پروډکټ سمال سایز کې نو چې سمال سایز کې نو سٹوریج فیس بھی ہم کمی شپنگ چارجز بھی هغه هم کم راځي دغه شان چې وزن یې کمی چې لږ ډیر زیات 3 کیلو سلور کیلو نه چې دا کیلو نه لاندې لاندې پروډکټ دی نو دا کرایټریا ده صحیح شو ورپسې کله چې دا کرایټریا برابر شو یو پروډکټ نو اوب تاسو په پروډکټ هانټینګ شیټ کې چوي په ایکسل کې به یو شیټ جوړوي صحیح شو هغه شیټ پسند جوړیږي تاسو په خپل ایکسل کولاو کې پای کې به کوم شیټ کولاو شي پای کې به مونی کالم کې پروډکټ نه مولي کې ورپسې به ایس ان ولیکې ایس ان څه ته وایي امازون سټینډرډ آیډینټیفیکیشن نمبر
دا د هر یو پروډکټ د هر یو ویریشن امازون ځان له ولدا اوارد کوي ځان له دې خپل د هر یو پروډکټ ځان له خپل اسنی صحیح شو دا لس نمبر یې پدې کې ستاسو سره ډیجیټل اپ الفابت سی او سپک ډیجیټل میکس یې صحیح شو او زیاتره د بینه سٹارټ کی کم چې بوکس دی او کتابونه دي دا غي د ډیجیټ نه سٹارټ کیږي او زیاتره نوٹ چې کم پروډکټ دي دا غي د بینه سٹارټ کیږي صحیح ده ورپسې بل کالم کې بسلینګ پرایس ولیکې بیا ورپسې بی اس ار ولیکې دا وتا سوال لري کتلې دلته صحیح شو نو پروډکټ نیم مزاسي مثال پتا ولا ته بولی کوم از چې ټوای بولی کوم دا بس ټوای کې چار سي صحیح ده ایسا نه بولی کوم بی نه سٹارټ کیږي دا سیدا سیار څنګه چي دي تاسو ته بیا مه ته چې کل هانټینګ کوي دا مخ کې تاسو ته بیا ایکسپلین کوم دا سیلینګ پرایس مثال ده 500 دی او بی اس ار دی موای چې 300 دی تاسو به دا سیدا لیکي بیا به بل ورځ باندې چې تاسو راشي بیا به دا بی اس ار کاپی کې په امازون کې به سرچ شي او دا بی اس ار وګوره چې کته شوی دی یا مر شوی دی 300 دی په بل ورځ یو ګوره سل وی دا سی بد بدري ابتدا موږ چکو دا خو صرف تاسو ته ما یو ډانچه غونډه درکړه چې دا بده سي جوړوي بیا به نیکسټ کلاس پارت 2 پارت 3 کې به دا موږ نور ډیټیل کې سټڈی کوو امید لرم چې تاسو ته دا اوس کافی کلیئر شي زما مقصد څه دی چې چا بالکل اے بی سی سن را مزه نه دي خبر چې غي زمانه تک لو او په خطرې کې باندې تک لو ویډیو دا نوم باندې موږ غوره ورپسې موږ غوره سبسکرایب کې کمنټ کوي ریپلای کوي امید لرم ان شاء الله چې را روان لګو روزه کې موږ دا کورس کمپلیټ کوو تاسو ته بچت د تلو ضرورت نه السلام علیکم